وی زما ښایسته پښتونخوا تا زما مقتل جوړ که، زما د سر هر سوداګر د ځان لمل جوړ که. د غیر مذهب په شان دی دا دنیا جنت وګڼه، د باطل مرسته کړې له ځانه د بوتل جوړ که. او تا د پښتون د مرګ بلها ډالرې واغستلې، او ظالم د ساس که او مظلوم غریب د غل جوړ که. زما تنکې تنکې ارمان شلو د خاورو لاندې، تا مو کور کلی کربلا کړه په بارودو باندې. ته به په ما مظلوم ترسو داسې ظلمونه کاندې. ما د ضمیر فیصله ستا په حق کې وکړه، شوم د ننګ په لټون خوشحالېدمه. ما وې اوس به مو شي ژوند د سکون، خو خبر نه وم چې به لالې مني د غیرو لمسون. اوس مو د زیلو پرې کوي داسې چل جوړ که. هغه زما د مسایلو داسې حل جوړ که، هغه زما د قاتلانو سره ټل جوړ که. مننه. زما کوڅه زما حجره زما جومات اسکول په وینو کې سره، څو موده وشوه زه د خپل کوره بې کوره یمه. یو ماشوم وې په بمبارۍ مې شو مور پلار شهیدان، زه په سارا اوسم بې پلاره یم بې موره یمه. زه بد نصیبه یم بې روره یم بې خوره یمه. د ټوک ډوډۍ دپاره زه په لویه لار کې ولاړ، په لوی قطار کې ولاړ. د هړ په سره غرمه کې سرو غرمو ته زه په سور انګار کې ولاړ. زه یو ناچاره یو سودا ته په بازار کې ولاړ. زما خپلوانو زما داسې مستقبل جوړ که، ځان لی محل جوړ که او ما لی اجل جوړ که. مننه. زما کوڅه زما حجره زما جومات اسکول په وینو کې سره، څو موده وشوه زه د خپل کوره بې کوره یمه. یو ماشوم وې په بمبارۍ مې شو مور پلار شهیدان، زه په سارا اوسم بې پلاره یم بې موره یمه. زه بد نصیبه یم بې روره یم بې خوره یمه. د ټوک ډوډۍ دپاره زه په لویه لار کې ولاړ، په لوی قطار کې ولاړ. د هړ په سره غرمه کې سرو غرمو ته زه په سور انګار کې ولاړ. زه یو ناچاره یو سودا ته په بازار کې ولاړ. زما خپلوانو زما داسې مستقبل جوړ که، ځان لی محل جوړ که او ما لی اجل جوړ که. زه د دې سوي زړګي سوي کیسې چاته وکړم، زه د ظلمونو ستمونو کیسې چاته وکړم. چې بې موسمه اسپرلی زما د ژوند تاله کړه، که سور حاکم ته که فوجي ته که ملا ته وکړم. زه یک تنها ناسم د تیر وخت ارمانونه راځي، زما په مخ د تړم اوښکو سیلابونه راځي. زه به سحر د بانک سره خپلې مور بیدار کړمه، لکه د ګل په شان به یې ښه ښکلی سینګار کړمه. پس د مانځه به زه اسکول یا مدرسې ته تلمه. زه به پس د مانځه به زه اسکول یا مدرسې ته تلمه. زه به د علم باغچې ته تلمه. اوس چې سحر شي زه خیرونه د کوڅو ټولوم، د ژوند دا شپې ورځې تر څو به په لمبو تېروم. نو خدایه مرګ راکړي یا منصف لکه عمر راولې، زما د پاک وطن حاکم داسې بادر راولې. زما د ژوند د خوشحالو دا یو اختر راولې. ستا د قرآن ستا د حکمونو نافرمان واړه په یو ډله دي. په دې شاهد کې د خزان سپیرې سیلۍ ولګي، او دا کفریه مفاهمت ته په ګولۍ ولګي. په دې شاهد کې د خزان سپیرې سیلۍ ولګي، دا کفریه مفاهمت ته په ګولۍ ولګي. د ستمګر منظر یو عکس مې مکمل جوړ که، زما د زړه بلبل سپیره قسمت د بل جوړ که. او وکیل په دې نظم رونق د ټول محفل جوړ که، او په ما دې کړي پتا وشه واړه دې مړه شلوی دې وغواړه خیرونه. مننه. ډېره مننه.